ده رغبان سي بداغو چکه چکه کو رہی دی ہوتا کتے دی نہیں بیا خوش آتا کو اپری خانو اگر پولیس چی در لگند مال والے ہو نوش پیسی چلو بیا تو رشوا بیا واوا واوا پری خانو زړه دې څه غواړي چې چاچا ووالې عمران خان سره او د عمران خان د کارکورانو سره پری خانو ادو کارکونان خو مونږ هم یو مونږ سره به څه او زمونږ دې کوچ مولي سره به څنګه مستي کوي چې د هر چا سره خیر میرا شي چې په ګرم اوبو یې درله وینځم او داسې درله واش کړم داسې و د ظالم لورې زمونږ په ویښتو کې خوشکي نشته خو زمونږ لاندې په درې مخ په باندې ویښته راختلي دي او هغه سټل غواړي سپا کول غواړي مونږ یې په بلیزر باندې نشو پاکولی پریحان مونږ ته هم دا پته نشته چې ښځه په څه باندې مړېږي او په څه باندې مې مړه ساتي ښځه به په دوو شیدونو مړه ساتي یو په خېټه او یو په بل شي دا بل پکې کوم شی دی يا مرحبا